الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا إيمانة لمن لا أمانة له إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف وآية اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مند مسلمانانو ما استاسو د وړاندې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خوږو احادیثونه یو مختصر حدیث تلاوت کو. د الله پاک دربار کې سوال دی چې الله پاک ماته د صحیح وینا توفیق، تاسو ته د صحیح اورېدو توفیق، ما ته او تاسو ته ټول انسانیت ته د عمل کولو توفیق راکی. حدیث کی راضی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی، صحابہ ته یو رضو فرمائی، وہی ز وینم د میدان حشر په میدان کی چې یو سړی بچی لے را پشاکڑی او میدان حشر کی برا روانی او ما ته به آواز کوي یا محمد یا محمد یا محمد، زمانه به امداد غواړي چې امداد را سره وکړه. خو زه به ورته ووایم چې ما تا ته حق خبره در رسول وه، اوس زه ستا امداد د الله په دربار کې نشم کول. وای بل سړی زه وینم چې هغه به اوخ را پشا کړي او د محمد محمد چغې به وی، زه به ورته ووایم چې زه ستا امداد نشم کولی، ما تا ته حق خبره در رسول. زه وینم چې یو بل سړی به اسرا پشا کړي او ډیر په تکلیف کې وی او ما ته به چغې وی یا محمد یا محمد، زه به ورته ووایم چې ما حق در رسول اوس زه ستا امداد نشم. او یو بل سړی به ډېرې سرمنې را پشا کړي، هغه به همدقسې ما ته چغې وای خو زه به ورته ووایم چې زه ستاسو امداد نشم کولی. ما تاسو ته دا خبره در رسول وه چې ګورې دا کار حلال دی او دا حرام دی، تاسو ما د خیانت نه منې کړی وې، د غلا نه مې منې کړی وې، د سود او د رشوت نه مې منې کړی وې، تاسو بیا هم په دنیا کې دغه کول اوس زه ستاسو د الله په دربار کې هیڅ امداد نشم کول. یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای وی چا چې د یو بل کس نه یو لږ ځمکه قبضه کړه په ناجایزه، اوو ځمکو پورې به دغې کې یو طاق جوړ شي او د ده په دې مرۍ کې به ور واچولی شي، دا بوج به د ده په شا باندې وي د قیامت په ورځ. نو د اوو ځمکو بوج چې په سړي باندې وي څه حال به وي د قیامت په ورځ. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مونږ د خیانت نه منې کوي، خیانت مه کوي. الله څومره ستا رزق لیکلی دی بس هغه به تاله درکوي. که ته دغه په حرامه حاصلې په حرامه به ته میلو شي، او که نه ته د حلالې کوشش کې الله به په حلالو لارو باندې درکي.
اقر رزق پتا ته در رسی خامخ اغستا لیکلی دی اغه مقدر دی نبی اولی حرام لاری اختیار حلال لاری ولی نه اختیار دا سونو نه روټه چستا په قسمت ته دا بدر رس سمر مال چستا په نصیب او الله مقدر کړی دی دا بتا ته الله درکای او پیغمبر علیہ السلام سخ وعید بیان کړی دی لا ایمان لمن لا امانت له دا آغا سڑی ایمان نشتا چھلے خیانت کئی امانت پکی نوی دا سڑی ایمان یعنی دا مومن ندی یو مومن شان دا ندی چھاگا بخیانت کئی